د کالي دا پیسې دې مواله. تاسو واورېده بچي څنګه د مال جایداد ډېر دی نو یو کور به ستا شي او یو به ستا شي او پاتې شوه د لور خبره ستاسو خور ده هغه په تندر مه وله هغې له پکې د خېړو حصه ورکومه نه. تاسو واورېده بچي او تا چې څه فیصله وکړه موږ ته منظوره ده. بابا مونږ د بازار ته ورځو زنګ به د بازار کې کار دی. ښه ورشئ زه ورشئ. بابا خو ته وختو خو ښه ده چې د مرګ نه مخکې جایداد دا فیصله وکړه که نه ښه دی چې خپل ژوندون باندې تقسیم کړی دی. دوا به وکړو الله دې وبخي او الله دې نور خیر پرېږدي. مونږ ته دې خدای خیر وکړي. 3 hours later. جنازه کېږدوئ نازه ولې ودرول د دې مړي قصور څه دی؟ دې دپاره ودروله چې په دې مړي باندې زما 20 لک روپۍ قرض دی. هله به تاسو دا جنازه کوئ چې د څو پورې ماله پیسې راکئ. دی پاپا خو د وسه پورې مونږ ته څه نه دي ویلي چې تاسو پې 20 لک روپۍ دي. ما سره خو 20 لک روپۍ نشته او زه خپله ځمکه د خپل پلار دپاره نشم خرڅولی. زه پې بزنس کوم او که زما دا رور خرڅوي نو ده ته وایه. زه ولې خپله ځمکه خرڅه کړمه؟ مشره دندې پیسې ورکړي دي او خپلې پیسې ترې واخله. نن سباني دا زامن دی چې د پلار دپاره 20 لک روپۍ نشي ورکولی. मैं गाड़ी खर्च को यदि बिक 100 लाख रुपए दी यदि मेरी ढूंढी मौदा जनाजा पे दे واقعي چې د 20 لک روپو حقدار تو یې ځکه چې ستا پلار ته زما پیسې نه وي ستا پلار ما ته پیسې وي او ستا پلار ما ته دا وصیت کړی و چې زما دا پیسې به هغه زیوله ورکړي چې کم دغه 20 لک روپۍ تاله درکړي. دغه یو سکیم و خو نه د صحیح واقعي لوري تو یې او دا 20 لک روپۍ ستا پلار چې دا ما ته وي زما ورته نه وي دا واله صحیح حقدار تو یې واله د کالي دا پیسې دې مواله ځکه چې صحیح حقدار تو یې. الله اکبر الله اکبر. خدا الله تعالی رحمت ته زمونږ د ویډیو دا مقصد دی چې تاسو په خپل معاشره کې ډیر کسان کتلی چې هغه به لور او خور له حق نه ورکوي نو مهرباني چې لور او خور له خپل حق ورکوئ. دا یو اصلاحي ویډیو وه د ثواب په نیت باندې شیر کړئ. چا چې زمونږ چینل نه دی سبسکرایب کړی چینل له سره سبسکرایب کړئ ویډیو د سره لایک کړئ او دغه شان اصلاحي ویډیو مونږ ستاسو لپاره جوړو. والسلام.